وضيعته ولعمرك لأفعلن كذا. بحث روانو زیاده خبر داغه حذف وجوبي مواضع بیانې په کوم ځایونو کې چې د مبتدا خبر حذف کیږي په حذف وجوبي سره داغه بحث روانو یو ځای په کې څه بیان شوی او خان چې لولا زید لکان کذا. اوس دویم نمبر دی مصنف رحمه الله بیان کړی دی په دې عبارت خپل سره چې مثل ضرب زیدا قائما مثل ضرب زیدا قائما ما ته غواړم مراد په دې مثال سره چې ضرب زیدا قائما دی په دې سره مراد هر هغه مبتدا ده هر هغه زید دی په دې سره مراد هر هغه زید دی چې په هغه کې مبتدا مصدر وسوي ځیا مصدر وی مصدر او دا مصدر بیا مضاف فی فاعل تا فقط یا مفعول به تا فقط یا فاعل او مفعول به دواړو تا صحیح شو او د دې نرستو حال واقع شوی وي څه واقع شوی وي حال واقع شوی وي استا ولا تمیز دي کړي شرحه حال واقع شوی څه واقع شوی وي حال واقع شوی وي دغه حال یا واقع شوی صرف د فاعل نه فقط یا صرف د مفعول به نه فقط یا د فاعل او مفعول به دواړو. خبره پوهیږي چې کله د مثال کې چې کوم ترکیب ذکر کړي چې ضرب زیدن قائما د دینه مراد هر هغه زید چې په هغه کې د مصدر اضافت شوی وچاته بیا فاعل ته فقط یا مفعول به ته فقط یا فاعل او مفعول به دواړو ته او د دې نرستو حال واقع شوی څه واقع شوی بیا حال چې هغه یا فقط د فاعل نه حال واقع وي یا د مفعول به نه فقط یا د فاعل او مفعول به دواړو. نو په دې وخت کې حذف د خبر څه دی واجب دی یعنی کله چې په مبتدا کې درې شیان راشي سو درې خبرې په مبتدا کې موجود شي نو بیا حذف د دغه مبتدا د خبر حذف څه دی واجب دی. اول دا چې دا مبتدا مصدر وي څه وي مصدر وي. دویم شرط دا چې دغه مصدر مضاف یا فاعل ته فقط یا مفعول ته فقط یا فاعل او مفعول به دواړو ته دویم شرط. او دریم شرط ورلدا دی چې د دغه نه رستو د دې مصدر نه رستو حال واقع شوی وي څه واقع شوی وي حال واقع شوی وي یا د فاعل نه فقط یا د مفعول به نه فقط یا د فاعل او مفعول به دواړو نه. دا درې خبرې چې موجود چې مبتدا مصدر وي اضافت فاعل ته یا مفعول ته یا دواړو ته شوی او زره رستو حال واقع شوی یا د فاعل نه یا د مفعول نه یا د دواړو. نو په دغه ځای کې بیا حذف د خبر څه دی بیا واجب دی. او دغه مصدر عام دی بیا که مصدر حقیقی وي او که مصدر تاویلی وي تاویلی که مصدر صریحی وي او که مصدر تاویلی وي یعنی د مصدر صریحی اضافت شوی وي چاته بیا فاعل ته فقط یا مفعول ته یا دواړو او که د مصدر تاویلی څه شوی وي بیا اضافت شوی فاعل مفعول یا دواړو ته. نو څو صورت شول بیا کل دا کل شپږ صورت جوړیږي سو شپږ صورت جوړیږي ها څنګه شپږ جوړیږي ما ته وګورئ چې مصدر وی مبتدا مصدر وی او اضافت شي فقط فاعل تو داغه نرستو حال واقع شوی وی داغه مثال لکه ګورم ذهابی راجلنا ذهابی ګورئ ټول شپږ صورت نشول دا چې مبتدا مصدر وی مصدر صریح وی او اضافت فقط فاعل ته شوی او رستو تنه حال واقع شوی وي. داغه مثال لکه ذهابی راجلنا تک زما راجلن حال کون زما کې چې پیدلو ما صحیح شو. دلته دا ذهاب مصدر دی اضافت شوی دی چاته بیا مصدر دی مصدر صریح دی اضافت شوی دی فاعل ته فقط ذهابی تک زمانو تک ما کړی نو ز فاعل ما ز فاعل تک ما کړی نو اضافت د ذهاب مصدر چاته راغلی بیا فاعل سره او رستو ته حال واقع شوی دی راجلن صحیح شو. نمبر 2 چې مبتدا مصدر وی او مصدر صریح وي
او اضافت راغلی وی مفعول تا فقط او رستو ترنا حال واقع شوی داغه مثال لك ضرب زيد قائما ضرب زيد قائما وهل زيد حال کون د عزت کې قائما چې ولاړو صحیح شو نو دا زید وهلې شوی دی او چې څوک وهلې شوی هغه تیز مفعول کړه نو دا ضرب مصدر د اضافت مفعول تر راغلی دی فقط او رستو ترنا حال واقع شوی دی او ضرب مصدر استریف شي دو صورت شو رحم چې مصدر صریحي وي او اضافت او نسبت فاعل او مفعول دواړو ته راغلي وي او رست ترنه حال واقع شوی وي یا د فاعل نه یا د مفعول لکه دا د متن مثال شو ضربي زيدنا قائما وهل زما زید لرا قائما حال کون د زید کی چې قائم ولاړو اوس ګورئ دا ضرب مصدر دی د دې نسبت یا ضمیر د متکلم تم راغلی چې دا فاعل د ضرب د پاره دی او چا تم راغلی زید تم راغلی چې دا مفعول د چا د پاره دی ضرب د پاره دی زید وهل شوی دی چا وهل دی متکلم والد دی ضربي زما وهل یعنی چې ما وهلو زیدن زید لرا خبر باندې کوی دلته اضافت د مصدر صریحي راغلی دی چا ته زیا فاعل او مفعول دواړو ورسره د سواته شوی دی ها دا درې صورت ته چا شو بیا د مصدر صریحي درې صورت د مصدر تعویلی دي سو درې صورت د مصدر تعویلی چې مصدر وی مصدر تعویلی وی اضافت یا فاعل تشوی فقط یا مفعول تشوی فقط یا فاعل او مفعول دواړو تشوی او رسو تر نه واقع شوی ها چې اذا مصدر تعویلی او اضافت فقط فاعل تشوی رسو ته حال واقع شوی دا غي مثال انضربتو راكبا انضربتو دا اني ناسبه مصدریه ده ضربتو فعل فاعل ضرب فعل تو فاعل او دا فاعل دی کنه او راكبا دا حال دی تو ضمیرنا دا انضربتو په تعویل د چا سره اني ناسبه مصدریه سره دا مصدر شو کنه یعنی انضربتو معنا ضربي ضرب زما راكبا حال کون زما کې چې زو سو ګورل د مصدر تعویلی دی ځکه او اضافت چا ته شوی دی ځکه د مصدر تعویلی فاعل تا تو ضمیر ته شوی دی او دین رسو سو واقع شوی دی فاعل تا حال راکبن چې مصدر تعویلی وي او اضافت شوی چا ته مفعول تا او رسو ته حال واقع شوی دا غي مثال لکه انضرب زيدون راکبن انضرب زيدون قائما د څه وي انضرب زيدون قائما اني ناسبه مصدریه ضربا فعل مجهول نه او زیدون نائب فاعل دی خاص لري او نائب فاعل نه مگر حقیقت کې مفعول نه کنه نو دلته ګوره دا ضربا په تعویل د ضرب سره ګرځي ځکه اني ناسبه مصدریه دی مخکې داخل دي او اني ناسبه مصدریه په تعویل د مصدر سره ګرځي نو دا ان ضربا دا مصدر تعویلی دی او اضافت چاته شوی دی مفعول ته شوی دی او څه څه ذکر دی ذکر دی قائما دې کې درته نور ډېرې خبرې پرې ده ما خیر دی دا دومره غوبل نه دي خلاص وګوره چې اضافت چې مصدر تعویلی وي او نسبت د فعل فاعل او مفعول دواړو ته شوي او رسو تر حال واقع شوي لکه ان ضربت زیدن دا ان ناسبه مصدریه دی ضربتو دا په تعویل د مصدر سره ګرځي او ضربتو نسبت تو ضمیر فاعل تم شوی دی او زید مفعول تم شوی دی خانو مصدر تعویلی دی نسبت فاعل او مفعول دواړو ته شوی دی او رسو تیر راکبن یا قائما حال سو صورت شپږ صورت دا شول او شپږ صورت نور جوړیږي ښا هغه دا دی چې کله اسم تبذیل اسم تبذیل مضاف شي مصدر تا اسم تبذیل مضاف شي چاته کا مصدر تعویلی او کا مصدر صریحی وي او چې دا اسم تبذیل مضاف شي چاته یا مصدر تا او دا مصدر بیا مضاف فی فاعل تا فقط یا مفعول تا فقط یا فاعل او مفعول دواړو ته ورسره حال واقع شي صحیح شو لکه دغه شپږ صورتونو په شان عمدک مثالونه دي مخکې ته نه داخل کا صرف لفظ اکثر ذهابی راجلا اکثر ذهابی راجلا صحیح شو او اکثر ضرب زيد قائما اکثر ضرب زيد قائما او اکثر ضرب زيدا قائما
دا د مصدر صریحي مثالونه چې په څه داخل وي چې اسم تفضیل ورته مضاف شوی او د مصدر تعویلی لکه اکثر ان ضربت راکبا اکثر ان ضرب زید قائما او اکثر ان ضربت زیدنا قائما نو څو صورت شول ټول دولس شپږ دی کې شپږ هغه کې ټول څو صورت شول دولس صورت او دا حال دی زو حال بکره د فاعل نوي کله د مفعول نه کله د دواړو په دې دولس صورتو کې د هر یو د فارسو صورت جوړيږي درې څو ورته مصدر صریحي وي مصدر ته صریحي او مضاف فقط فاعل تا نو حال بیا د فاعل نه یا د مفعول نه یا د دواړو نه هر یو د پر درې صورت نو دته چې 12 په 3 کې ضرب ورکې سو جوړيږي 12 یا نو کل 36 صورت جوړيږي ها مدا دولس ماده خبره کوي اوس راشه نو چې کله مصدر مبتدا مصدر وي او اضافت شوی یا فاعل تا یا مفعول تا یا دواړو ته ورسره تر حال واقع شوی پته غسي کې بیا چې کم نه خبر حذف کول څه دي بیا واجب او دلته خبر څه شي دي بیا مذاهب ورکړي دي خو مذهب راجح بیان او 15 مذاهب دي ورکړي څلور مذاهب څه دي چې ضعیف دي ردونه بشمي دي هغه بس سره کې کسره په مخ وګوي خامہ ته پته نشي یا ول نسبه کوي بس مذهب راجحه د بصریانو هغه مون بیانو ما ته ورای بصریان وی پدغه څه دي کې خبر محذوف دی او خبر محذوفه څه دی بیا حاصلون دی څه شی دی حاصلون دی چې کله مبتدا مصدر وي اضافت شي فقط فاعل تا یا مفعول تا یا فاعل او مفعول دواړو ته ورسره تر حال واقع شي وي دلته خبر محذوفه حاصلون دی دلته خبر محذوف کیږي په حذف وجوبي سره او هغه خبر څه دی بیا لفظ حاصلون دی او د دې خبر سره د دې خبر د پر حاصلون د پر یو ظرف هم دي سم دي ځان هغه ظرف سره اذا دې څه شي دي اذا او دغه ظرف بیا مضاف او چاته بیا جمله د کانه چاته مضاف بیا دغه اذا ظرف دی او دغه اذا ظرف بیا مضاف ته جمله ته چې هغه جمله کان قائما د څه دی کان قائما نو اصل عبارت دا سره وزیده دی چې ضربی زیدن قائما دا اصل کې دا سی وی ضربی زیدن حاصل اذا كان قائما ضربی زیدن حاصل اذا كان قائما نو ترکیب پیدا شي ضرب مضاف یا ضمیر مضاف الیه فاعل دی او مضاف الیه دی او دا زیدن دا مفعول شو د چا لپاره ضرب مصدر د لپاره نو ضرب مصدر سره د خپل فاعل نه چې مضاف الیه دی او سره د خپل مفعول نه دا څه شو بیا مبتدا او حاصل دا صيغه د اسم فاعل او اذا ظرفیه مضاف او کان فعل دی دا باندې ناقصونه خودلته فعل تام دی دلته څه دی بیا فعل تام دی هغه هو ضمیر ورکه مستتر دی هغه د کان د پارسه واقع شوی دی بیا فاعل واقع شوی دی هغه ذوالحال دی او قائمه اراجی دی هغه هو ضمیر چاته زید تا هغه ذوالحال او قائما ته نسو واقع شوی دی حال واقع شوی دی نو ذوالحال سره د حال نه فاعل شو چې د پر د کان د پر نو کان فعل سره د فاعل نه جمله فعلیه دا څه شو بیا مضاف الیه شو چې د پر د اذا د پر اذا ظرف سره مضاف سره مضاف الیه را د مفعول به شو چې د پر ظرف شو مفعول به شو چې د پر حاصلون د پر حاصلون اسم فاعل سره د فاعل او سره د خپل مفعول یعنی مضروب ظرف نه دا شبه جمله خبر د مبتدا چې ضرب زیدن دی مبتدا خبر جمله اسمیه خبري ده خبره پوه شئ نو اصل کې دا جمله داسې نو دا قائما حال د چانه بیا پکانه کې چې کوم هو ضمیر او هو ضمیر راځي او چاته زید تا نو دا هو ضمیر نه هارون دا شو هغه ضمیر خو زید ته راځي کنه دا اوس حال شو د چانه بیا د زید بیا دا حاصلون حذف شو حاصلون څه شو بیا حذف کړی شو ځکه چې دا متعلق او متعلق سوز بیا د ظرف اذا كان صحیح شو او متعلق د ظروف دا حذف کیږي ښا نو حاصلون حذف شو او اذا چې ظرف د لپاره هغه اذا قائم شو په مقام د چا کې ځوان د حاصلون خو بیا هغه ظرف اذا سره د خپل مضاف الیه کان نه هغه چپ شو حذف شو هغه څه شو
او دغه حال چې قائمن دی هغه قائم شو په مقام د چا کې ځه د دې ظرف کې د دې ظرف په مقام کې چې دا ظرف قائم په مقام د خبر کې دغه ظرف په مقام کې څو قائم شو هغه حال قائم شو ها خبره پوه شئ ځکه حال کې هم معنا د ظرف موجود وي حال هم هغه کې معنا ظرف موجود وي د ظرف په ځای قائمې دي شي خاص خبره باندې پوه شئ اوس راشه حذف د خبر خو واجب به په کم ځای کې ځي چې کله قرینه په حذف موجود وي او صد مسد او قائم مقام موجود دلته قرینه په حذف باندې سره چې دور بي زیدن قائمن نه حاصلون خبر حذف شوی دی موږ قرینه دا د ماته ورځي دا دور بي زیدن قائمن دا ټول چې را یوځي کې دا مفرد دی دا څه دی ځکه مبتلا ده کنه مفرد دی او استعمال د مفرداتو د مفید د فائدې نه وي مخاطب ته استعمال د مفرداتو دا مفید د فائدې نه وی چاته ځیا مخاطب دی یعنی دا مخاطب ته فائدہ نه ورکي چې نه ورکي مونږ ته پته ولې دلته خبر څه دی ځیا حذف شوی دی دا مبتدا ده مبتدا لپاره خبر لازم دی مبتدا بغیر د خبره نه وي خبر دلته حذف شوی صحیح شو قرینه موجوده شو په حذف باندې ها دا مسالې څه دی ځیا قائم مقام څه دی چې حذف واجب شو موږ قائم مقام دا دی اک حاصلون حذف شو داغه په ځای باندې ظرف قائم شو او هغه ظرف حذف شو داغه په ځای باندې څه د حال قائم شو نو ماته ګرځي هغه ظرف قائم په ځای د چا باندې د خبر باندې او حال قائم شو په ځای د ظرف باندې نو دا څه شي گویا کې دا حال قائم شو په ځای د خبر باندې په واسطه د ظرف سره نو دا حال څه دی چې د قائم مقام نه دا حال قائم دی اوس په مقام د چا کې د خبر کې نو دا حال قائم مقام شو نو صد مسد موجود شو او قرینه په حذف موجود شو نو حذف واجب شو سره په پوي شو الله پوي دا طرف یو مذهب د بصریانو دا مذهب راجحه دی ښه څلور مذاهب ورکی نور دی وی غوبل ورکی کا هغه نه یادېږي تاسو نو مر اړیر دی پتا څه سي ها څنګه به وې مې منه دا یو ځل پوه شوي نو ریکارډینګ نه ځان پوهېږي ښه نو ماته وګورئ مثل مراد د دې عبارت نه هر هغه ځای دی چې هلته مصدر سي مبتدا مصدر وي مضاف فاعل ته فقط یا مفعول ته فقط یا فاعل او مفعول دواړو ته مضاف او رسو ترې نه څه واقع شوي حال نو چې کله مبتدا کې دا درې خبرې رالي چې مصدر وي مضاف فاعل یا مفعول یا دواړو ته او رسو ترې حال واقع شوي په دې صورت کې حذف د خبر سره دی واجب دی ښه ځکه څه وی چې قرینه موجوده وي او صد مسد موجود دی دا حال قائم شي په دې د چا کې ظرف او ظرف قائم په دې د خبر کې دا د گویا کې د حال قائم شو په دې د خبر کې وكل رجل وضيعته دا دریم ځای دی ښه چې الته خبر حذف کیږي په حذف وجوبي سره هغه مواضعونه چې الته خبر حذف کیږي په حذف وجوبي سره دریم نمبر دی څه دی چې كل رجل وضيعته مراد د دې عبارت نه او د دې ترکیب نه هر هغه مبتدا ده ما دا وګوره مراد د دې نه هر هغه مبتدا ده چې د هغې د لپاره خبر لفظ د مقرونون وي هر هغه مبتدا چې د هغې مبتدا لپاره خبر لفظ د سوي مقرونون وي او د دغه مقرونون وي او بیا د مقرونون باندې د خبر باندې عطف د یو اسم راغلی وي مراد د دې عبارت نه چې دلته د ذکر کړی چې كل رجل وضيعته په دې سره مراد هر هغه مبتدا د سوي چې د هغې خبر لفظ د سوي مقرونون وي او عطف راغلی وي په خبر باندې په دې لفظ د مقرونون باندې عطف راغلی وي په واو سره داسې وو یعنی د باندې یو بل شي عطف شوی وي یو بل اسم په عطف وي په واو سره خو داسې وو چې واو په معنا ده معصر او په معنا ده معصر وي نو په دې وخت کې حذف د خبر سي واجب لکه په مثال د دې متن کې تاسو ګورئ كل رجل وضيعته كل رجل وضيعته دا فصل کې دا سوي كل رجل مقرون وضيعته یعنی هر سړی دا مقرون او پیوسته دی وضيعته مع ضيعته د خپل کسب او پیشي سره د خپل کسب او پیشي سره صحیح شو نو ماته ورځي
دلته دا کل رجل مبتدا ده د دې لپاره خبر لفظ د مقرونن نه او دغه مقرونن باندې عطف د ضیعته راغلی نه ضیعته مضاف الیه دا معطوف ته پچا مقرونن باندې او معطوف ته په سره یا په و بعاطفه سره او دا څه و چې په معنا د معل سره ده نو حذف د خبره ته شو واجب دی خدا ولی ما ته ورځي حذف د خبر واجبي کې کم ځای کې چې کله قرینه په تعین باندې موجوده وي یو او صدمه موجودی ہے ولی سوي ها حذف کو د خبر الت واجب وي چې کم ځای کې قرینه موجوده وي په حذف باندې او سم موجودي صدمه قرینه دلته په حذف د مقرونن باندې څه ده بیا موږ قرینه په حذف د مقرونن باندې دا وو دي دا څه دی بیا وو دي ولی ځکه وو په معنا د معل سره ده او کوم وو چې په معنا د معل سره وي هغه سله واقع کیږي فقط د مقرونن لفظ لپاره یعنی هغه صرف او صرف د مقرونن لفظ نه رستو واقع کیږي نو پته ولې چې دلته دا وو په معنا د معل سره ده مقرونن لفظ دلته شته خو دلته څه دی ذکر نه دی حذف شوی دی نو قرینه په تعین د حذف محذوف باندې شته او صدمه مشتا قائم مقام مشتا خبر حذف شوی دی او دلته چې کوم دی دا معطوف قائم شوی دی په ځای دا معطوف علیه کې ازه د چا کې معطوف علیه مقرون معطوف علیه خبرو کنه نو دک وضعته معطوف په مقرون باندې نو دلته دا وضعته معطوف قائم شو په ځای د معطوف علیه کې چې خبرو نو صدمه مشتا او قرینه مشتا په تعین نو حذف واجب شو خبره پويږي او پاتې شو هغه اعتراض پکې پرېدا مړ چې دوس عطف پر رجل باندې اخلو که عطف مقرون اخلي پر رجل عطف سینه مقرون باندې عطف دی ورکوي دا خلک نه پويږي بیا ښه اعتراضونه بس تیرېږي لګ ولا عمرك لفعلن كذا دا سلورم نمبر دی بیا چې ال حذف د خبر د مبتدا سیجا واجب وي خاص سلورم نمبر دی او مراد په دې عبارت سره چې لعمرك لافعلن كذا دی چې مراد په دې سره څه دی هر هغه دی چې التا مبتدا مقسم به وي مبتدا د څه ویجا مقسم به معنی چې په کوم سیز باندې قسم خوړل کېږي ها په کوم سیز چې قسم خوړل کېږي هغه ته څه مقسم به لکه ته والله نو تا قسم په څو خوړو په لفظ د الله د لفظ د الله مقسم به دي اته لعمرك زمان استف عمر باندې قسم وي دا عمر دی اصل کې ها عمرك خو د تخفیف د ودی چې لام په داخل شوی دی نو خفت په څه کې فتحه کې هغه ضمه په فتحې بدل شوی دی لعمرك ویل کېږي ها لعمرك زمان استف عمر باندې قسم وي صحیح شو نو ماته ورته مراد په دې عبارت سره هر هغه مبتدا ده چې داغه خبر سوي داغه هر هغه مبتدا ده چې هغه مقسم به هغه سوي یعنی داسې مبتدا داسې شی سوي چې پاغي باندې قسم خوړل شي وي او خبر داغه سوي چې لفظ د قسم وي خبر داغه سوي لفظ د قسم وي لفظ د قسم وي نو په دې واقع حذف د خبر واجب دی چې د دې مبتدا لپاره چې مبتدا مقسم به وي او خبر لفظ د قسم وی خبر څه وی لفظ د قسم وی نو په دې وخت کې حذف د خبر د مبتدا نه څه واجب دی لکه ګوره لعمرك لافعلن كذا دا فصل کې څو لعمرك قسمی لافعلن كذا لعمرك استف عمر دې قسمی زما قسم وی لافعلن كذا چې زبدا کار کوم صحیح شو لاصلين ركعتين زبد ورکعات منصوم ها خبر باندې پوه شئ اوس راش دلته ولی حذف د خبر واجب شو حذف د خبر کو چې واجبېږي څه غواړي دوه شیان قرینه صدمه دلته قرینه مشته قرینه څه ده دا لام قسمیه دا قرینه ده ولی لام قسمیه ده نو هغه څه غواړي چې لفظ د قسم غواړي لفظ د قسم دلته مذکور نه ده او لام قسمیه شته نو پته ولګي چې لفظ د قسم سره حذف شوی دی دا قرینه شو او صدمه څه دی چې دا جواب قسم دی لافعلن كذا لعمرك یته والله لاصلين ركعتين د کوم سیز د پاره چې تا قسم خورلی هغه سیز ته وی جواب قسم نو دلته دا لافعلن كذا دا جواب قسم دی دک جواب قسم قائم شو په زید چا کې شو د خود قسم کې نو د صد مسد شو نو صد مسد مشتا او سمشت قرینه په حذف شتا نو حذف د خبره بس دی